बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होमा बायोलॉजी क्लास 9 केमिस्ट्री چې دا ناغه تاسو سٹارټ کوم क्लास 9 केमिस्ट्री چې دا ناغه موږ د ډیفینیشن سٹارټ والو چې تاسو په ډیفینیشن باندې پوه شئ چې کیمستري په ډیفینیشن کې څه دي خو دا تاسو په غور باندې واورئ کدا تاسو پوره وکړه نو دا لیکر که تاسو برس که پوره وګورئ د کیمستري ډیفینیشن همیشه تاسو ته یاد دي ځکه چې په دې کې ډېر واړه چې د غلطي پوهیږي نو چې کیمستري ډیفینیشن کې چې څه دي نو آنلاین لیکچر د خبر غور بزن پوکي نو chemistry definition داسې دی چې chemistry deals with the composition, structure and properties of matter, the changes occurring in the matter and the laws and principle under which these changes occur. کدی definition ته تاسو وګورئ دا ټول definition چې دی دا ټول چولي د matter نه د میټر په باره کې تاسو ویلي چې میټر هر هغه سیس ته مونږ وایو چې کم سیس د اټم نه جوړي کم سیس چې د هغه ځای ګیري او د کم سیس چې وزن یي نو دې ته مونږ وایو میټر چې په کم سیس کې دا درې خبرې نه هغې ته مونږ وایو میټر نو د کیمسټرۍ دا کم ډیفینیشن چې دی نه دا ټول د میټر نه جوړلي اوس په دې کې مونږ وایو چې کیمسټري ډیل وذ د کمپوزیشن مونږ وایو بناوټ ته چې کیمستري کې دا مونږ سټډي کوو چې یو سیز جوړ څنګه دی سټرکچر د ساخت څنګه دی اینڈ پراپرټیز اف میټر د کم سیز چې مونږ سټډي کوو چې د جوړ څنګه دی د ساخت څنګه دی اینڈ پراپرټیز اف میټر د خاصیتونه څه دي د چینجز اکرینګ ان د میټر بیا په دې سیز کې تبدیلی څنګه راځي and the laws and principles او هغه کم قوانین دي هغه کم اصول دي under which these changes occur چې د هغې په بنیاد باندې په دې سیس کې تبدیلیانې راځي نو دا خبرې چې موږ سټډي کوو نو دې ته ویل کېږي کیمسټري نو اصل کې په دې ډیفینیشن کې د ټول نه بنیادي خبرې څه دي هغه دا دي په دې ډیفینیشن کې چې کومې بنیادي خبرې دي نو په کې اول موږ وایو کمپوزیشن موږ بناوټ ته وایو موږ بیا غور فکر کو سوچ وکاو زموږ مخې ته یو سیز دی مونږ وایو چې دا سیز جوړ څنګه دی آیا دا سیز د اوبو نه جوړلی دا د سخت سیز نه جوړلی که آیا دا ګیسز راغونډ شوي دي د هغې نه جوړلی نو دې ته ویلی کېږي په اصل کې کمپوزیشن بناوټ سټرکچر بیا مونږ دا ګورو چې د دې سیز دا ساخت چې دی دا څنګه دی د ساخت زما مطلب دا دی چې پارټیکلز ایټمز مالیکیولز راغونډېږي آیا دا پارټیکلز مالیکیولز اټم یو بل ته نږدې دي که نه دا د یو بل نه لرې دي یا بالکل د یو بل نه لرې دي نو دې ته ویلی کېږي سټرکچر او دا په کومه طریقه باندې یو بل سره چې دی ارینج شوي دي د دې په منځ کې چې دی فورس اف اټریکشن شته یا فورس اف اټریکشن چې دی هغه نشته بیا موږ دا ګورو پراپرټیز اف میټر چې آیا دا سیز د خاصیتونه څه دي خاصیت موږ څه ته وایو آیا دا سیز چې دی کلک دی آیا دا سیز چې دی د اوبو په شان دی آیا دا سیز چې دی که دا صرف هوا ده که نه صرف ګیس دی بیا موږ ګورو آیا دا سیز مالیکیول دی که دا سیز کمپاونډ دی که دا سیز میکسچر دی دا به تاسو وروسته وایي بیا لاز اینډ پرنسپل او لاندې مالیکل دی چینجز چې د یو میټر په باره کې موږ سټډي کوو نو دا ضروري خبره ده چې د هغې شکل به بدلیږي د هغې ساخت به بدلیږي نو داسې کمې تبدیلیانې دي چې هغه په دې کې راځي او په دې کې تبدیلیانې راځي نو هغه په کم لاس په قوانین باندې راځي په کومو اصولو باندې راځي نو دا ټولې خبرې چې دي نو دا مونږ د کیمسټرۍ په ډیفینیشن کې چې دی مونږ وایو د ډیفینیشن ته بیا بیا کې تاسو به پوه څه کوی کیمسټري ډیل وذ د کمپوزیشن کیمسټري کې اوله خبره یاد وساته چې دې کې مونږ میټر په باره کې خبرې کوو نو مونږ دا وایو چې دا میټر چې دی دا جوړ څنګه دی سټرکچر د ساخت څنګه دی اینډ پراپرټیز اف میټر نو ګورې پراپرټیز اف میټر مطلب دا شو چې د خاصیتونه چې دي هغه څنګه دي د څه شی دی د چینجز اکرینګ ان د میټر بیا په دې میټر کې تبدیلیانې چې کمې راځي آیا دا د یو حالت نه بل حالت ته بدلیږي د سخت حالت نه چې دی فوس حالت ته بدلیږي فوس حالت نه چې دی د مایع حالت نه چې دی هغه ګیس حالت ته بدلیږي نو دا مونږ به دې کې چې دی ګورو اینډ د لاز اینډ پرنسپل انډر وچ دیز چینجز اکر او داسې کم قوانین دي داسې کم اصول دي چې د هغې په بیس باندې په دې کې چې دی دا تبدیلیانې چې دی راځي نو دا ټول هر څه چې دي دا مونږ په کیمسټرۍ کې چې دی مونږ سټډي کوو نو دا صرف د کیمسټرۍ ډیفینیشن و زه امید کوم دې به تاسو پوه شوي په دې پسې کیمسټرۍ پسې بیا ورپسې لیکچر ان شاء الله تاسو ډېر زر اپلوډ کوم تھینک یو ډېر مننه